الله تعالی دې دا وبخي ډېر ښه سړی او چې کله مخ کې منګایش ولا کنه پېټرول به 50 روپۍ ګران شنو دا سړی وا په سیکل باندې را روانو اسمبلی ته چې کله به وړه ګران شو کنه نو دې سړی به خېټې پسې خوختې تړلې وي خو الله تعالی دا سړی د خپل خاورو سره وبخي دا سړی چې کم دی اوس وفات شوی دی پته نه لګي نن سبا چې کم دی تروړه په 3000 روپۍ دا پېټرول په 331 روپۍ لیټر دی او دا سړی چې کم دی مکمل غیب شوی دی کتن کو دا سړی کو چاته معلوم وي کنه نو دې سړی ته لیک خبر ورکړي لګي را پاسه وي د خوب ورتو چې پاسيګا سیکل را والا پېټرول او ډیزل ګران شي وي دي ورته چې پاسيګا اخیری پاسې خخت او تړه وړه ګران شي وي دي وړه د غریب سړی نه لري شي وي دي غریب سړی چې کم نه ناری تیر وي کو چاته هم دا سړی معلوم وي کنه نو دا خامخا خبر کوي جی دا سړی چې کم دی اکټینګ کوي ډراما باز دی پلشتکی بدن منیر دی هغه به تل اخوي اخو بیا په اکټینګ کې لګ ډیر ناکام لري کنه خدا چې کم دی مکمل اکټر دی پخېټې پسې به هغته تړلې وي کېټې پسې به هغته تړلې وي کنه موږ بدایل چې همدا سړې دی او د منګي خلاف راوته دي پسې کل باندې برارور موږ ویل چې وا وا ډیر خو پسې کل باندې برارور موږ ویل چې بس ډیر خو ته احتجاج کې پېټرول ګان شوی دی او تر کم دی حکومت لا پرېشر ورکې حکومت باندې پرېشر لړکې حکومت شرمې چې دا ګوره پېټرول ګان چې پسې کل باندې روانې ما خو زمونږ د غټولې اندازې دلته کې غلطي ثابت شولې چې کله منګي رالې دي خلکو حکومت راغې چې دې خلکو حکومت راغې پېټرول 331 تر اور سوال 150 نه وړي د 1200 نه 3000 تر اور سوال هر سي ګران خو اوس د دې سړی سیکل چې کم دی او رکشوي د چاته پټ کړی دی او اوس چې کم دی خخته مرته نه ملاوي کې خختې ګرانې شوي چې خېټې پسې وتړي او سیکل خو چا پټ کړی اسیم دی دا ویډیو شیر کړئ کنه او دې سړی ته ورو رسوي چې پاسې غازان کې له غیرت راوله اوس هم د منګي خلاف احتجاج وکا ځکه چې منګي یو پتر پلدا روټي سړی خوړلې نشي تاسو لنډه باندې کوي چې منګي عمران خان سیاب راوستي دا دو سر موعده کړې و نو تاسو به حکومت ولیا غستو چې تاسو ته خپته چې منګي برازي منګ اوټینګ به کمیږي منګ سیاب به خلک خبري کوي نو تاسو به ولی حکومت غستو ټول خلک چې کم نه پتا سو باندې خبر دي چې دا موعده تاسو کړی دي اوس هم تاسو لګي شرطونه وسره پوره کوي موعده مر سره کړی دا غیر سره منینو او تاسو زور شي کم به د غریب خلکو نو باسي دا سړی په جنې او کوچر ته چاله په مخه باندې ورغه کنه نو سیکل ورله ورکې او پخې پسې ول روټې وتړې او نه غلې کې پی کې سیمه ته ولې کې چې تکلار شو احتجاج وکي دا ویډیو خامخا مخې شیر کړئ ډېره مهرباني.